موضوع د موږ سره ارټیکل. نو ارټیکل راځو چې ارټیکل دی څه شی او ارټیکل د څه دپاره استعمالیږي، معنی یې څه شی ده او په څو ډوله دی. نو راځئ له موږ سره پاتې شئ او دغه درته په بورډ باندې په تفصیل سره تشریح کوو. ارټیکل څه شی دی؟ ارټیکل پښتو کې معنی څه شی ده او د څه دپاره استعمالیږي؟ د ارټیکل معنی د مکاله یا د تعریف توری او د دې هغه تعریف چې دی موږ سره داسې دی چې ارټیکل is a word which determine noun or adjective. یعنی دغه د مقاله یا د تعریف تورې به موږ تاسې ګران زده کوونکو د څه دپاره استعمالوو؟ دا به صرف د نومونو یعنی د ناون دپاره او د صفت دپاره استعمالیږي. ارټیکل د چا دپاره استعمالیږي؟ د نوم یا صفت دپاره به استعمالیږي. د دې موږ سره دلته ټایپس یا کاینډ چې کوم دي موږ ویلي چې ارټیکل انټو ډیوایډډ 3 ټایپس. دغه ارټیکل موږ سره په دریو برخو باندې ویشل شوی دی. په دریو برخو باندې موږ سره ویشل شوی دی. لومړنی هغه چې دی موږ سره ډیفینټ ارټیکل دی. ډیفینټ معنی څه ته ویل کېږي؟ معلوم ارټیکل یعنی مشخص ته ویل کېږي. بیا وروسته پرې خبره کوو. ورپسې موږ سره چې دی دوم هغه چې دی انډیفینټ دی. انډیفینټ ویل کېږي مطلب نامشخص یعنی چې نامعلوم وي. او بل موږ سره پکې یو بل شته چې بعضې زده کوونکي د دې ډېر زیات پوښتنه کوي او د دې په اړه باندې ګنګس وي چې یاره دا پکې لا څه شی دی؟ هغه موږ سره زیرو ارټیکل دی. کوم یو ارټیکل دی؟ زیرو ارټیکل دی. نو راځئ تاسې دلته اوس موږ سره وګورئ ارټیکل موږ تاسې تعریف کړو چې دا صرف د نوم او صفت سره کار لري. خو دلته موږ سره ارټیکل چې دی بیا په دریو برخو باندې ویشل شو. درې برخې کومې دي؟ هغه موږ سره چې دی ډیفینټ، انډیفینټ او زیرو درې کټګورۍ باندې ویشل شو. اوس ډیفینټ ارټیکل چې موږ سره دی هغه دا دی. د تاسې وګورئ دلته موږ سره ما لیکلی دی دا THE دا چې دی دا موږ سره ډیفینټ ارټیکل دی یعنی مطلب معلوم دی، مشخص دی. او A او N چې دی لکه تاسې وګورئ A دا او دلته موږ سره وګورئ A او N دا موږ سره چې دی نامشخص دي. دلته ګورئ ان او A دا نامشخص دی. ګورئ دې لیکم نامعلوم، دا نامعلوم دی موږ سره. او دلته دته وګورئ دا چې دی دا معلوم دی. یعنی دا د به موږ تاسو د چا لپاره استعمالوو؟ په ارټیکل کې به موږ تاسې د مشخص شي دپاره استعمالوو. لکه مثال کې زه اوس وایم، تاسې ګورئ توجه وکړئ، زه اوس وایم چې a book is nice. یو کتاب ډېر ښکلی دی. a book is big. یو کتاب چې دی ډېر زیات غټ دی. دلته اوس a book پته لګي چې کم کتاب، ډېر زیات کتابونه دي. دلته 20 سټوډنټس دي موږ سره 20 کتابونه دي، خو دلته پته نه لګي. که چېرته تاسې بیا یو مشخص کوئ د دې دپاره نو تاسې بیا کولی شئ یو کتاب ته هغه وکړئ چې the book is big. دا کتاب چې دی نو د شو دلته تاسې وګورئ مشخص شي دپاره استعمال شو. a book چې شو دلته موږ سره تاسې پته نه لګي. a book کم یو؟ a book یو کتاب اوس دلته پته نه کېږي چې a book کم کتاب شو. نو دلته موږ سره چې دی دا معنا هم ده یو او ان معنا هم چې شو موږ سره یو. دلته د دې دواړو چې دی دلته نامشخصه خبره ده، نامعلومه خبره ده، دلته پته نه لګي. لکه زه اوس وایم چې I need an English book. زه چې دی اړتیا لرم an English book. اوس دلته an English book چې دی موږ سره پته نه لګي کوم کتاب دی. په انګلیش کې خو ډېر زیات کتابونه دي، ګرامر پارټس دی موږ سره، کنورسیشن پارټس دی موږ سره. خو زه دلته وایم چې I need an English book، زه د انګلیسي کتاب ته اړتیا لرم. نو دلته ان استعمال شو یو کتاب ته. دلته مشخصه خبره نه ده. خو که چېرته تاسې بیا مشخص کوئ څنګه به وایئ؟ دلته وګورئ زه لیکم چې نو دا بیا د مشخص شي دپاره استعمالیږي. لکه I need the English book. نو دلته چې دا تاسې د استعمال کړه دلته به تاسو سره هغه د انګلیسي کتاب څنګه وي موجود وي، یا به ګرامر پارټس وي، یا به چې د کنورسیشن پارټس وي، یا به چې د پرووربز وي. نو دا چې د معلوم یا مشخص دپاره استعمالیږي. او ان چې دی موږ تاسو سره د نامعلوم دپاره. نو A او ان چې دی یو معنا لري. دلته اوس بعضې زده کوونکو سره داسې فکر وي چې دلته ام یو معنا لري او ان هم یو معنا لري. نو دلته د A او ان راتله په څه معنا سره؟ نو راځئ چې اوس په دې خبره کوو چې د A او ان کله چې موږ تاسې ان استعمالوو. ګورئ تاسې اوس وګورئ ان، زه دلته د ان استعمال کوم. ان به څه وخت استعمالیږي؟ نو دلته تاسې که د صفر نه خبره وکړو نو زه یو کلمات تاسو ته لیکم چې A ده، IOU. که چېرته موږ داسې یو خبره هم کوو په ابتدایي خبره کې، که چېرته دغه 15 کلمات د یو لغات په سر کې راشي
د هرې کلمې په سر کې دغه 15 کلمات راغله نو دلته موږ تاسې به څه شی استعمالوو دلته به موږ تاسې د ان کلمه لګو کومه کلمه به لګو دلته به تاسې راځئ او ان به لګوئ خو که چېرته دغه 15 کلمات د جملې په سر کې یو دانه هم نه راځي د دې لکه یو دانه راشي یو دانه لکه فار اگزامپل تاسې وګورئ زه لیکمه چې اورنج اورنج نو دلته تاسې اوس وګورئ دغه اورنج چې دی نارنج ته ویل کېږي باید چې څه راشي دلته تاسې وګورئ ان نو دلته د ان استعمال راغی ولې راغی ځکه راغی چې دلته واولز لیټر راغلی دی د واولز لیټر نه چې هر حرف لومړي ځل لپاره په کلمه کې راته په یو ورډس کې راته نو تاسې به د ان استعمال کوئ خو که چېرته نه راته بیا به تاسې څه کوئ تاسې به بیا د ا استعمال کوئ ګورئ په همدې شکل سره موږ سره یو بل ورډ راځي د واولز لیټر نه چې زه لیکمه اپل نو دلته وګورئ ان استعمال راغی دلته ان راځي ځکه چې دلته موږ سره کم حرف راغلی دی د واول لیټر نه یو دانه راغلی دی نو دلته بعضې زده کوونکي چې دي بیا زیاتې پوښتنې کوي او زیات د مشکلاتو سره مخ وي نو هغه که چېرته موږ تاسې بیا ګورئ یو لغات زه تاسو ته لیکم د همدې نه تاسې ته راوړم دلته ګورئ یو راغلی دی که چېرته زه به ولیکم چې یونټ دا یونټ موږ سره دلته فصل برخه یا پارټ ته ویل کېږي نو دلته تاسې ځوانانو وګورئ دلته ان چې دی ان دلته ان نشي راتلی ولې نشي راتلی دلته پوښتنې سره موږ شوئ یا تاسو نه څوک پوښتنه کوي چې دلته ولې ان نه راځي ځکه نه راځي دلته د دې لپاره به اوس تاسو ته یو دوه خبرې کوو دلته واولز راغلي ګورئ یو خپله واول دی ما مخکې دا خبره وکړه چې کله دغه لغات د جملې په سر کې راغله نو تاسې به څه لګوئ ان لګوئ دلته اوس تاسې وګورئ یو لغات راغلی چې په خپله واول دی خو اواز ورکوي دلته مثلا څه شو ان نه لګي ولې نه لګي ځکه نه لګي چې دلته په انګلیسي کې موږ سره یو قاعده یا رولز چې دي د دې لپاره شته دی هغه موږ سره 3 دانې دي ګورئ تاسې وګورئ دقسې یو څو اوازونه دي که چېرته یې دغه ورکړه دا 3 اوازونه په ټول انګلیسي ژبه کې تاسې دغه څو حروف چې موږ سره دي په انګلیسي کې څو حروف دي تقریبا تاسې وګورئ 26 لیټرز دي موږ سره 26 تورې دي چې د دې نه څومره دغه ژبه منځته راغلې ده او پیدا شوې ده او په دې کې څومره کلمات دي که چېرته دغه 3 اوازونه ورکول کېده تاسې به ځوانانو بس اسانه خبره شوه تاسې به ان استعمالوئ که چېرته دغه 3 اوازونه یې نه ورکول هېڅکله تاسې ان نشئ استعمالولی نو راځئ دې باندې تاسې یو لنډه خبره کوو ګورئ او او ا ای ګورئ ای ا او که چېرته انګلیسي حروفو کې دغه اواز ورکول کېده نو تاسې بیا په اسانه سره کولی شئ چې ان استعمال کړئ خو که چېرته دا اواز نه ورکوو تاسې بیا ان نشئ استعمالولی نو ګورئ تاسې اوس وګورئ دلته یونټ راغلی دی دا یونټ دی د یي اواز ورکوي د ای اواز نه ورکوي مغزه مو خلاص شو ګورئ ای اواز نه ورکوي د یي ورکوي یي نو دلته تاسې ځکه ان نشئ لګولی که چېرته ګورئ تاسې وګورئ زه لغات لیکمه اور HOUR hour نو ګورئ بعض زده کوونکي دا پوښتنه کوي چې استاد دلته ولې ان لګي ولې ان لګي دلته خو د کانسوننټ حروف راغلی تا ویلي دي چې واولز راشي ان لګي دلته ځکه دا اچ راغلګي ان لګي چې دلته ان وګورئ ان ولې لګېدلی دا صحیح دی ځکه صحیح دی چې اچ سایلنټ دی اچ سایلنټ دی او دغه او چې دا د چا اواز یې ورکړی ده اواز یې ورکړی دی ان اور نو دلته د اواز ورکړی نو په همدې شکل سره موږ تاسې بیا څه لګو ان لګو تاسو ته مې ویل که چېرته په هر حروف کې دغه 3 اوازونه ورکول کېده تاسې به بیا څه لګوئ ان لګوئ که چېرته یې نه ورکول تاسې ان نشئ استعمالولی نو راځو زیرو رډیکل ته زیرو رډیکل چې دی دا هغه رډیکل ته ویل کېږي چې نه پکې ا وي نه پکې دا او نه پکې څه شی وي ا ار ان وي نو تاسې وګورئ یو مثال ما راوړی دی چې هی پلیز فوټبال هغه د فوټبال لوبه کوي نو دې ته وایي زیرو ارټیکل چې دلته پکې د ا ان دا استعمال نشته باقي پاتې د ا استعمال دی چې کله پکې دغه اوازونه نه ورکول کېږي د او ای اواز نه ورکول کېږي د ټولو دپاره د لغات په سر کې به تاسې د ا استعمال کوئ نو دا اوس زموږ د نن ورځې درس که چېرته مو درس خوښ شوی وي ویډیو لایک او شیر کړئ تر څو زموږ هر درس تاسې در ورسي